السلام علیکم. دا اوس هغه د ګاونډیانو وې، ما ته یو داسې دنیا وخایې چې زه پکې لږ د سکون سا واخلم، زه مې خپل کور پکې له سره جوړ کړم، دا ورک بچی مې غېږ کې بیا واخلم. زه خو پیدا هم په جنګونو کې شوم، زما د ژوند هره لمحه جنګ دی، چېرته چې زما افغان ولس اوسېږي په هغې لار هغه کوڅه جنګ دی. زه چې دا خپل غمجن بچی ووینم په ما سر وګرځي غورځېږم، زه له ډېره درده په زور چغې کړم، بیا ټوله شپه خوب کې ویرېږم. زه خو یو شان او دبدبه لرم، زما په غېږ کې اتلان پراته دي، خدا بچی مې څه بلا ووهل چې نن مې تن کې دښمنان پراته دي. څوک مې سیندونه، څوک مې غر پټوي، څوک مې د نوم او د نښان دښمن دی، څوک مې د دین او کلتور جر لباسي، څوک د پښتو، څوک د قرآن دښمن دی. بخنه غواړم، څوک مې سیندونه، څوک مې غر پټوي، څوک مې د نوم او د نښان دښمن دی، څوک مې د دین او کلتور جر لباسي، څوک د پښتو، څوک د قرآن دښمن دی. راځئ چې نن درته یو راز ووایم، په دې خبره مو لږ سر خلاص کړم چې مونږ کافر یو او که دوی کافر دي، نن به د دې خبرو ور خلاص کړم. زمونږ موټر د سړک ښی خواته ځي، دوی په چپ لاس لکه شیطان ګرځي، مونږ پنځه وخته خدای ته سر ټیټوو، دوی تل لاونې بلمازان ګرځي. زمونږ موټر د سړک ښی خواته ځي، دوی په چپ لاس لکه شیطان ګرځي، مونږ پنځه وخته خدای ته سر ټیټوو، دوی تل لاونې بلمازان ګرځي. زمونږ وطن کې سود حرام دی، قطعی د دوی کل همه کاروبار د سود دی، مولای هم تنخواه له بینک نه اخلي، د دوی محراب د دوی مینار د سود دی. اوږدېږي بیا ډېر اوږد دی، تاسو اجازه درو. زمونږ وطن کې سود حرام دی، قطعی د دوی کل همه کاروبار د سود دی، مولای هم تنخواه له بینک نه اخلي، د دوی محراب د دوی مینار د سود دی. مونږ د جمعې د ورځې نزو کار ته ټول زو جومات ته عبادت لپاره، دوی بیا د یک شنبې رخصت ورکوي، ټول زی میدان ته د کرکټ لپاره. مننه مننه. زمونږ نمونه عربي دي، تمام معلم، طبيب، رئیس، وزیر، ګورئ دوی څوک د ټر او څوک د ډر نه جوړ دي. ټیچ مننه مننه. زمونږ نمونه عربي دي، تمام معلم، طبيب، رئیس، وزیر، ګورئ دوی څوک د ټر او څوک د ډر نه جوړ دي. ټیچر، لیډر او منیسټر ګورئ. مونږ کال کې دیرش ورځې روژې ونیسو، بیا وروسته وکړو د اختر خبره، دوی پټان جانے، رمضان جانے، دا زمونږ وس نه ده بهر خبره. زمونږ نیکونو اسلام دوی ته ورلو، د دوی نیکونو ته یې دین وښودو، نن مونږ کافر شولو د دوی په فتوا، او دا خپل تک تور ځان یې سپین وښودو. نن مونږ کافر شولو د دوی په فتوا، او دا خپل تک تور ځان یې سپین وښودو. زمونږ ماشومه چې مکتب ته درومي، دا بیت لږ واورئ، هغه کندهار واقعې ته پکې اشاره شوې. زمونږ ماشومه چې مکتب ته درومي، د پاک اسلام پنځه بنا زده کوي، دوی په مخ باندې تیزاب وشیندي، وایي چې دا لویه چې ګناه زده کوي. زمونږ ماشومه چې مکتب ته درومي، د پاک اسلام پنځه بنا زده کوي، دوی په مخ باندې تیزاب وي، تنگ پر توک کې ګرځي، کمیس لا هم زنګون نه پاس کوي. وای زمونږ ماشومه چې مکتب ته درومي، د پاک اسلام پنځه بنا زده کوي، دوی په مخ باندې تیزاب وشیندي، وایي چې دا لویه چې ګناه زده کوي. خو د دوی پیغلې کالجونو ته ځي، لکه هلک غوندې لباس کوي، ټیکری نوي تن پر توک کې ګرځي، کمیس لا هم زنګون نه پاس کوي. زمونږ تور سرې کور نه نه راوځي، بې صادري کله په لاره نه ځي، خو دوی سرتورې سینګار کړي درومي، وایي هم چرته بې یاره نه ځي. مننه مننه. او زمونږ د جهاد په چندو مخ کې لاړل، زمونږ د جهاد په چندو مخ کې لاړل، دا موټر وی او ایټم بم وګورئ، په مونږ یې تور خوړل او سپینې پټ کړل، په تور پنجاب کې سپین غنم وګورئ.
او د دوی پولیس چې کلاشنکوف ګرځوي دا وسله خو په قرارداد اخیستل کیږي. د دوی پولیس چې کلاشنکوف ګرځوي دوی د کوم ملک سره قرارداد کړی دی؟ والله که دا کابل خو جوړ شي رانه دغه قسم اسلام آباد کړی دی. او دا د بودا بوتانی کور کې ایښي، تاسې حجرې ته د بابر لاړ شئ، پاتې آثار به مو یو یو وګورئ که په طرف دا جایبګر لاړ شئ. مننه مننه. وای د دوی پولیس چې کلاشنکوف ګرځوي دوی د کوم ملک سره قرارداد کړی دی؟ والله که دا کابل خو جوړ شي رانه دغه قسم اسلام آباد کړی دی. او دا د بودا بوتانی کور کې ایښي، تاسې حجرې ته د بابر لاړ شئ، پاتې آثار به مو یو یو وګورئ که په طرف دا جایبګر لاړ شئ. او دا یهودیان خو هم دلته دوی راوستل، دا یهودیان خو هم دلته دوی راوستل. لویه اډه جای که بابا دې ورکړه، مونږ یې له پښو او لاسو وتړلو، نقشه زمونږ د ټول هېواد یې ورکړه. مننه. زمونږ پولیس او اردو دواړه وژني. د آی اس آف ناټو عسکر نه ولي، دا دوی چې وایي د ملا تیرې ماتو، نو ولې روغې په دې سر نه ولي؟ مننه مننه. زمونږ پولیس او اردو دواړه وژني. د آی اس آف ناټو عسکر نه ولي، دا دوی چې وایي د ملا تیرې ماتو، نو ولې روغې په دې سر نه ولي؟ خزمون طالب ته مجاهد وایي، خپل طالبان بیا ترهګر بولي، دا خپل عسکر ورته شهید ښکاري، خو لوی کافر زمونږ عسکر بولي. زمونږ طالب ته مجاهد وایي، خپل طالبان بیا ترهګر بولي، دا خپل عسکر ورته شهید ښکاري، خو لوی کافر زمونږ عسکر بولي. زمونږ هر اتل او مشر سپک ګڼي، خو خپل پیرنګي جناح رهبر بولي. مننه. زمونږ د قاضیانو فیصلې د شرعي، د دوی ججان د لارد میکاله بچي. زمونږ د جهاد سنگر لا سول نه دی، مونږ ته کافر وایي، دا د کیاله بچي؟ زمونږ د قاضیانو فیصلې د شرعي، د دوی ججان د لارد میکاله بچي. زمونږ د جهاد سنگر لا سول نه دی، مونږ ته کافر وایي، دا د کیاله بچي؟ او زمونږ په جشن د مرمۍ وریږي، د دوی په جشن د ګلونو باران. د دوی په کلي کې د ساز غږیږي، زمونږ په کلي د بنګونو باران. نو څوک چې دا ګران افغانستان رانوي، سروري خدای به ګاونډیان رانوي. تاسو نه ډېره مننه. Tolerance